گران گدل تاسو ګوري کې اپیکن دین تاسو تاسو مرګره تا ولا ګران گدل کوم تر انداسي شخصیت موجود دی چې سره تعارف محتاج دی صادق تورو چې یو سوشل ورکر دی او د دې پتا سو ویډیو ته ګوري په مردان کې دې ډیر زیات مهنت دی او سوشل کارونه کوي هغه سر خبرې کو بل سایډ زما سره ناشته زمون ګران مرګره ټی ټاکر منجن سی هغه سر خبرې کو پاول برازو صادق تورو چې هر ځای کې د دې یو ورځ نو پس د لایو بوم وی او پروګرامونو تم چې دې سره دا خبرې کوم چې دې سره د اصلیت څنګه راغله السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه چل خیر تاسو خیر سي اتخلي خیر دی وایګه خو اول خو راته دوه چې دا صحافت شوبې ته کله نه راغلی زما خو یره ماده اندازه نشته بیا دا کوم ځین تاسو کړی ما عبدالمنی خان د واشت په کوم سن کې 2013 لکه دم درته کلیر پته نه کیږي شو پنجو ام بس خام خا دا غمونه ډیر جات شي خا دا جرنالیزم فیلډ ته څنګه راغی لکه مطلب چانه دې دې شو ما نه کړی یو تو جرنالیز فیلډ ته خوراله کنه جرنالیز فیلډ نه نه جرنالیز ځان دې او شاپ کتاب سوشل میډیا ځان دې سوشل میډیا کور سوشل میډیا اری یو کس خو مایک نشي راغسته کړی چې درې کې سره ما مایک نه راغشته یو تارو یو مرګری سره ورای کوي دا وانه دا خبره په تاسو باندې د چې یاره خلک بلیم لګی چې صادق پیسې غواړي چې وزه تلل شي پیسې خامخا خلک نو ځکه کرای لګو ما تیل لګو ما ګوره دا یو کس په سوشل میډیا تر واستلو اوس مثال صحافت خو نه کوم ګوره د خپل مقصد لپاره لګی سوشل ورکر ورکر مقصد لپاره دې لپاره لګی ام له شډو روپو لپاره عمران خان له څه بنګړي روزګار بندې مونږ به څه کوو یو کس مخه تل راول دوه روپو ولا سړی دې مخه تل راول هغه نو مونږ پیسې څنګه الو یار ګوره ګوره سو مطلب یو نه دا یو تاسو ګوره خپل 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 پبلیسټی لپاره چې کوم نو خنک نن سبا چې څنګه کوي دا ګور پور سوق دي دا ځان انټرویو کړی ګور پور دی هغه سوق دا ګور پور کوي مخه وای هغه نن ملګری یاران دوستان مې ګور پور ولا بدل نه دا ګور پور ته تاسو الفاظ به څنګه استعمال کوي ګور پور ولا بدل نه اول خو زه صادق د پرماجي کوم سوشل ورکر ورډ استعمال کړم هغه زه واپس اخلم او کله دې کله شروع پور ولا کا څنګه زه راځم کوم دا خبره د صحافت چې کوم دی کنه کوم جرنالست کوم نور میډیا دا صحافت څه شي زه راځم مسر تاسو د ټول جواب زه درکوم څه شي کم زمون مرګز زو صحافت نه پیژنم نه جرنالیس پیژنم یو مې تاسو په کم بیس باندې ایم ان ای ایم پی ایس خولې مخه ته سوپر سٹار مخه ته مایک نیوي چې ماته تاسو را کو تاسو څنګه راغی دا فیل دا یو جرنالیست کولی شي دا کار وکړي نو ته جرنالیست څه بار کې ایم پی ایم ان ای تاسو ایم پی ایم ان ای چاره وستي ما نه دی راوستي چې زما کار نه کوي زما کوڅه خراب ده زه ته تاسو باندې کوم چې ما وډو ته یو اتارټي بزي هر یو کچ بس یو منټ دا زه دا زه کوم کم نه هر یو کچ په سمال ایم بی ان جرنالیست ما نه بار کو زه جرنالیست نیم زه صحافی نیم زه په تور یو قسم نه عوام د یو ایم پی ایم ان ای له دا ما حق دي چې ته تاسو کوم
ګوره ښه زه راځم ستاسو د ایم این ای ایم پی ای دپاره داسې خبرې یو کس راوچېږي ایم این ای ما راوستلی داسې خبرې ایم پی ای ما راوستلی زما د کور خلک زما د کور خلک زما د محلي خلک د ایم این ای نه زه پوښتنه کوي انټرویو په سوشل میډیا کې څه کردار دی څه کردار دی ګوره یو خبره ده څه کردار دی چې کوم خلک راغځي او د ایم این ای ایم پی ای ته پوښتنه کوي موږ ورپسې منتخب کی چې راورشه د دنه زمونږ د دې څه ته پوښتنه کوي هیڅ نشته پکې نشته وړاندې ملونه بندي پاسوا ستاسو انټرویو برا واخلو ستاسو بالکل داسې انټرویو نه وي چې تاسو اغینه د عوامو لپاره ته پوښتنه کړي عوامو لپاره ته پوښتنه کوم د ځان لپاره ته پوښتنه کړي تاسو خو غوې دوی څنګه ژوندۍ ده څنګه دیریږي وخت سړي عوامو لپاره ته پوښتنه کوي څنګه دیریږي ما ته وایي عوامو لپاره ته څه کوي یو ته پوښتنه کړي چې پلان یې چې میټر نشته پلان یې چې ټرانسفورمر نشته ترې پلان یې کوڅه خراب غوې خو ځان خه پکوم کې دی چې بیا ولا کې دی چې اف کې مې وایي خو باندې پرې دا خبرې جوړه درګینې څه اوس مثال لړې مرغه ولي او څل شلاپو کې په واسه پاسې ده کنه جنرالیست روم به مو د پلان جوړه جنرالیست او تا کې دا فرق دی چې جنرالیست پورته انده کسي وای چې سر پلان یې زه جنرالیست نه یم کنه او یو مې تاسو ته راځو دا ما جنرالیست نه یم کنه په نامه شې وی دي تاسو د وادي د چې کم خصه حافیان دي زموږ چې کم حافیان کم دي بنده کړه بنده کړه